د هي ماشوم په قبر باندې څومره کار وشو او په څو ورځو کې به دغه کار کمپلیټ شي او په څو ورځو کې به دغه ماشوم د دغه کوی نه بهر راوباسلی شي. ډېر ملګري دغه پوښتنې کوي. د دغې لپاره تاسو سره زه دغه یو ویډیو شریکوم. دا د هغه چا ویډیو ده په کوم ځای کې چې دغه کار روان دی او دغه کار چې څوک د هغې نګراني کوي، د هغې چې کوم انچارج دی، د هغه ویډیو ده. دغه وګورئ، په دې کې ډېر معلومات ستاسو د پوښتنو په حوالې سره شته دی. دغه ویډیو پوره وګورئ او مخکې ضرور شیر کړئ. دا بالکل غلط تصور دی. نمبر 1. دوم نمبر خبره دا و چې لکه دا یوازې نه کېږي، دا ټولو خدای قوم کوي. خو دا به انشاءالله تعالی چې دا په کم رفتار کې موږ لګیا یو په 6-7 دن کې خلکو ته موږ ښیو انشاءالله. باقاعده که ماشوم ټوله بډیلو که نیمه بډیلو که سر دی او که خپې باقاعده په کفن کې باقاعده په صندوق کې بندوو، میډیا ته به ښیو، جنازه به کوو، بیا به یې باقاعده د لمګودر په قبر کې انشاءالله تعالی چې ښخوو جي انشاءالله. یوه دا وکړه، دا خلک هم ډېر په انتظار وي ته اردن وي دلته دغه یو پیغام ورکړه. او بل هغه دا چې دا یو پیغام هم ورکړه چې موږ به تاسو سره وخت په وخت باندې اپډیټ درکوو. دلته کې هغه خلک هغوی له څه پیغام دی چې دلته کې تګ بجای چې مدد وکړي. دلته یوه بنیادي خبره ده، دلته ویزټر دي عام خلک چېرته نه وځي، دلته موږ کور متاثره کوي. هغو ته مو درخواست دی چې لکه په مخصوص ټایم کې سړی راشي وګوري، بس ګویا یې روان دی لکه خلکو درد په خپل دی. دوم نمبر داسې خلک چې څوک کور کول غواړي هغه کېدی دلته موږ سره رجسټر دی. باقي هغه موږ معلوم کوو ته کوم ځای یې کم کوم یې څو ګنټې پورې به کوي، څنګه به کوي، ټول تفصیل ډیټیل د موږ سره موجود دی. که یې کور د کولو خل دي هغه کېدی موږ سره به ته وکړي، هغه شناختي کارت نمبر ولیکو، نومایي ولیکو، ټلیفون نمبر یې ولیکو، دلته یې موږ انټر کړو. که کوم خلک ویزټ لرسي نو هغو خلکو نه موږ ته لږ تکلیف جوړېږي، لږ ورته مشکل کېږي، هغه فوراً سره متاثره کوي. نو هغو ته مې دا پیغام دی چې تاسو لږه ګزاره وکړو، لږه حوصلې نه کړو. انچارج صاحب دا راته وایه یا تاسو خو کور شروع کړی دی، اوس هم څومره ووایو او توقع ده چې تر څومره ورځې بعد به دا تاسو دا به انشاءالله تاسو به د کور نه پته هم لګي چې موږ دومره کور کولی شو. موږ چې دا د موږ د کتونکي لږ زه کتونکو ته دا خبره وکړم، د زړه نه یې ورته وکړم چې موږ په فول فلیج کې اپریشن دا 24 ګنټې موږ پوره شوي. پرون په 2 بجې شروع کړی دی، اوس دا سیکنډ دی. په دا کې موږ تقریبا 14 ګز پورې لاندې وړو. خو که په دغه رفتار باندې موږ 24 ګنټې اپریشن شروع کړی وي، زه امید لرم چې په 5-6 ورځې کې ډېره حده پورې موږ تقریبا 60 ګز پورې موږ لاندې ځو. د 60 ګز پورې په 5 نه تر 7 ورځو کې موږ دغه ډېډ باډي له ورسېږو. خلکو ډېر جذبات دي، هغو جذباتو موږ قدر کوو. خلکو احساسات دي، خلکو په زړه کې درد دی، هغو درد هغو ټولو خبرو ته موږ د قدر په نظر ګورو. دا فیملي چې دا هم غریبان خلک دي. زه خلکو له پیغام ورکوم که څوک ورسره تعاون کوي، مالي مصطفی په سترګو موجوده دی، هغه سره تعاون وکړي. که څوک دلته په کیمپ کې په اپریشن کیمپ کې تعاون کول غواړي، د ماډې په شکل کې، د اوبو په شکل کې، د پیسو په شکل کې، د لیبر په شکل کې، بل څه په شکل کې، ټیکنیکل څه یو کورس ورکولی شي، هغو ټولو خلکو ته خلک راوړي چې دلته خپله خدمات پیش کړي. د حکومت د طرف نه ادارې ACDC ضلعي انتظامیه تاسو سره پورې د چا داسې مدد در سره شروع دی او چا نه غواړي نور؟ یاره زه به چې دا خبره وکړم چې دلته د تحصیل چیرمن دی مفتي کفیل صاحب، دا یو قسم ته نګران دی د خپل کیمپ. دغه نه علاوه په سرخوري سطح باندې موږ سره نه چا رابطه کړې ده. تفصیلدار پرون نه بله ورځ راغلی و، هغه لږ صحت خراب دی، بیمار شوی دی. خو داسې چې زه اداره وښیم ګورنمنټ یا نان ګورنمنټ ارګنایزیشن چې چا د هیلث نه تعاون نه وي، داسې څه نشته دی. بالکل لکه ضلعي انتظامیه یا وفاقي صوبایي منسټر موږ سره په دغه اتحاد کې MNA MPA شامل دي. هغو موږ د هغه خپل تعاون حاصل دی. خو په حکومتي سطح باندې د نن ورځ پورې داسې څه یو کور چې هغوی موږ سره تعاون کړی وي، منډې ولې وي، کوآپریشن یې کړی وي، اوسه پورې نشته. که دا نه پس موږ ورته خوش آمدید وشي. دغه ویډیو مو کتله، یقینا چې پوه شوي به وي. تقریبا 14 اګست پورې دغه کار وشو. انشاءالله چې دغه شان په تیزۍ سره دغه کار روان وي، ډېر ژر به دغه ماشوم ته رسایي وشي او دغه ماشوم به له کوی نه زر تر زره انشاءالله چې راوباسلی شي. کوم کسان چې دغه ځای کې ولاړ دي هغوی ته مې دغه درخواست دی چې د دغه ځای نه لاړ شئ، ځکه چې دغه ځای کې ډسټربنس پیدا کېږي، دغه ته مسلې پیدا کېږي، دغه ډسټرب کېږي. نو پکار ده چې کوم کسان دغه ځای کې ولاړ دي هغوی هسې ولاړ دي نو هغه د خپل کورونو ته لاړ شي. او څوک هم د دوی سره د دغه کورنۍ سره امداد کول غواړي یا په دغه کار کې امداد کول غواړي، هغه که مالی طور باندې وي، که هغه دغه کار کول غواړي، د دوی سره هیلپ کول غواړي، نو پکار ده چې هغوی لاړ شي. دغه ویډیو کې تاسو ته وویله چې څوک هم کار کول غواړي او هغه راتلی شي
او هغه خپل انټری موږ سره کولی شي چې څومره کار هغه کولی شي هغه موږ سره لیکلی شي په دغه رجسټر کې او دلته هغه کار کولی شي د خپلې حصې کار دلته کولی شي. نو پکار دا چې کوم کسان مالی امداد د دوی سره کول غواړي یا دغه ځای کې کار کولی شي نو هغوی ته مې دغه درخواست دی چې تاسو لاړ شئ او دوی سره هیلپ وکړئ. ورونو ته مې دغه درخواست دی چې دعا کوئ چې دغه کار په خیر باندې وشي او زر تر زره دغه ماشوم ته رسایي وشي او دغه ماشوم د دغه کوی نه راوباسلی شي. ډېره مننه کوم دغه ویډیو سره مخکې شیر هم کړئ چې نورو ملګرو ته ورسي. ډېره مننه کوم د وخت د راکولو. د لوی الله په امان.